بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ټو ہوم بایولوژي کلاس 12 بایولوژي دا پدې کې موږ لاست ټاپک کو چپټر نمبر 20 ریپروډکشن کې ایډز اکوایرډ اميوني ډیفیشنسي سینډروم ایډز که په ساده الفاظو تاسو ته وایم ایډز داسې یو مرض دی چې کله ډېرې وړې بیماریانې راغونډې شي او دغه وړې بیماریانې خپل سمپټمز راښکاره کړي یعنې خپل علامات راښکاره کړي نو د دې نه په بعد کې یو غټه بیماری جوړیږي چې هغه بیماری ته موږ څه وایو هغې ته موږ ایډز وایو په دې ایډز کې دا چې زموږ ایمیونټي د جسم چې کم پوجیان دي هغه چې دی بالکل کمزوري شي زموږ جسم چې دی دا کمزوری شي نو په دغه وخت کې د جسم له چې دی طاقت پکار دی چې دا ټول علامات چې راښکاره شوي دي دا وړې بیماریانې راغونډې شوي دي یو غټه بیماري چې دغه جوړه کړله چې دا بیماري چې دا ختمه کړي نو اصل کې دغه ته ایډز نو کوم ایډز چې دی دلته کې ما لیکل لایف تھریټنینګ ډیزیز لایف تھریټنینګ یا لایف تھریټنینګ ډیس order دا داسې یو مرض دی چې د دې سره انسان جسم چې دی هغه ختمېدی شي انسان ژوند ختمېدی شي انسان چې دی هغه مړ کېدی شي ځکه چې د بیماري چې دا ډېره خطرناکه ده بله پکې څه ده چې کاز بای ایچ آی وي وایرس اوس د دې وجه څه ده ایچ آی وي وایرس زموږ چې وایرس دی چې هغه وایرس څه ویلی کېږي ایچ آی وي وایرس دا یاد ساتئ ام سی کیوز دپاره چې ایډز چې دی د کوم وایرس ویلی کېږي ایچ آی وي هیومن ایمیونو ډیفیشنسي وایرس چې دی هغه ورته څه کېږي ویلی کېږي ښه اوس چې کله بیماري ولګېده نو دا خبره یاد ساتئ ایډز بیماري چې ده یو سړي ته ایډز بیماري ده نو د یو صحتمند سړي ته چې دی پاس کېږي څنګه پاس کېږي تھرو پلیسنټا پلیسنټا مطلب دا دی په مور په خېټه کې ماشوم د مور سره چې کوم کنیکشن دی هغه په پلیسنټا باندې دی که دا مور چې دی افیکټډ وي د ایډز نه نو پلیسنټا په ذریعه باندې دا وایرس چې دی ماشوم ته پاس کېدی شي نو دی چې کله پیدا شي دی به یا مړي یا به چې دی دکې ایډز وي د هغې نه علاوه برسټ فیډینګ یو فیمیل لا چې هغه خپل ماشوم له چې دی پی ورکوي او دی فیمیل ته چې دی ایډز دی نو د دې ماشوم چې کوم پی ورکوي نو په دغه پیو کې دا وایرس چې دی د ماشوم ته څه کېږي پاس کېږي د هغې نه علاوه شیري نیډلز یو سړی دی ده ته چې دی ایډز دی ټیک شو ده ځانه سرنج یې راواخیستو هغې باندې ځانه ستن وواله دا ستن ده راواخیسته بل کس ته پې ستن وواله بې احتیاطي وکړه یا یو سړی دی هیروني دی چرسي دی د هغه انجکشن چې دی لګوي ده ته ایډز دی بل هیروني یا چرسي راغی هغه صرف هیرون چرس کوي خو ایډز ورته نه دی او د دې سړي دا سرنج استعمال کړو دا ایډز چې دی هغه ته پاس شو بلډ ټرانسفیوژن یو سړی دی هغه د ایډز دی د هغه نه ته وینه واخیسته بل کس ته یې پاس کړه نو دا وایرس چې دی د وینې په ذریعه هغه ته پاس شو د هغې نه علاوه سیکسوال کانټیکټ یو سړی دی چې هغه د ایډز دی د هغه سره سیکسوال کانټیکټ چې دی وشي صحتمند سړي ته دا وایرس چې دی پاس کوي اوس سیمټم صحیح سیمټم اصل کې د دې زموږ سره دوه سټیجونه یو زموږ سره انیشیل سټیج دی چې دا خبره یاد ساده د ایډز د بیمارۍ چې کوم علامات دي دا لږ وخت ډېر لري دا لږ ډېر وخت بعد چې دی اکثر کلونه والي دي علامات چې دی کلونو بعد راښکاره کېږي په دې کې زموږ سره یو علامت پکې څه دی په انیشیل سټیج کې په اوله کې زموږ سره رني نوز پوزه چې دا هغه سره مسلسل بهیږي او اکثر ته چې دی وینه راشي باډي ایک په بدن باندې دردونه وي هیډ ایکس په سر باندې ډډې مسلسل ښه کېږي نو د میاشتو پورې کلونو پورې پیور تبی او د هغې نه علاوه فلو زکام نو په انیشیل سټیج کې زموږ سره دا خو چې کله د دې علاج ونشي یا زموږ سره علاج وشي خو دا نه ښه کېږي دا کنورټ شي سیکنډري سټیج ته په سیکنډري سټیج کې به څه شي لاس اف ویټ د انسان وزن چې دی هغه به کمېږي بلډ ډس order د ده کېدی شي دته بلډ کینسر راشي ځکه چې د وینې مسلې ورته راځي هارټ پرابلم د زړه مسایل چې دی هغه ورته راځي اکثر چې دی د زړه چې کوم وال دی هغه پکې بند شي بلډ ډس order چې ما پرې لیکلی ریسپیریټري انفیکشن کوم ریسپیریټري سیستم چې دی پکې چې کوم ارګنز انوالو دي زموږ چې پړپوسان دي زموږ ټریکیا ده پوزه ده په دا ریسپیریټري په دې کې یو ارګن دی چې انفیکشن چې دی هغه ورته کېدی شي اوس ټریټمنټ سره د دې ایډز بیماری ټریټمنټ نشته خو ټریټمنټ میتود څه کې که فرض کړه تا د رني نوز ته به د علاج کې که ستا بدن دردونه دي ته به د علاج کې که ستا د بلډ ډس order مسلې دي ته به د دې علاج کې داسې نشي ویلی چې د ایډز علاج کوم خو کوم علامات چې به تا کې راښکاره شوي دي ته به د هغې علاج کوي پریونشن د دې نه به ځان څنګه منع کوي په اسلامک پرنسپل کوم اسلام چې موږ کوم څخه د صفایي لپاره حرامو نه چې دی موږ ځان ساتو لکه په دې کې دغه نشې مشې وغیره چې دی دا راځي نو په دې کې بیا د سرنج استعمال چې دی دا پکې نه راځي موږ د اسلامک پرنسپل چې دی هغه فالو کوو د دې نه موږ بچ کېدی شو پرسنل هایجین یعنې ذاتي صفایي د خپل بدن خیال وساتو نو ټټوینګ مطلب څه دی تاسو اکثره انګریزان لیدلي په دې بدن باندې چې ټټوس چې دی هغې ویستي نو د دغې نوم چې دی ایډز چې دی هغه جوړېږي ایچ آی وي ټیسټ چې دی که چا شکي هغه به ایچ آی وي ټیسټ وکړي پته به یې ولګي چې شته که نه ډونټ شیر سرنجز کوم سرنجان چې دي یو کس له پستن وواله فرض کړه هغه ایډز دی دا سرنج ته راوغه صحتمند سړی دی وواله نو دا ایډز صحتمند سړي ته پاس شو
او avoid sexual contact with infected person. او چې کوم سړی ته دا مرض دی، یعنی د دې مطلب څه شو چې دا کس چې دی دا انفیکټډ دی، د چل به کې سیکسوال کانټیکټ نه دی نه هغه ځان ساتي. نو دا ایډز لایف تھریټنینګ یا لایف تھریټنینګ ډیس آرډر. امید کوم په شی به د دې سره کلاس 12 بیولوژي چپټر نمبر 20 چې ختم شو. په دې به تاسو ته چې ام سی کیو. تhank you ډیر.